بأسماء سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهم الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي وأوف بعهدكم إياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر بي ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب فلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم أني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جاهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمون ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. سورة البقرة د مضمون په اعتبار سلوری سیوا اوله حصہ کې اثبات توحید او غدر باب نوا اول باب کې شل آیاتونو آئیگی اول تعریف د قرآن کریمو او بیا پینزو آیاتونو کې بیان د منعم علیہم دا غی پینزه صفتونه دا غی حکم دنیاوی او حکم اخروی دو آیاتونو کې بیان د مغضوب علیہم دا غی صفت مضمومه که بیان ورته او کنه کې د ایمان نه راړي داغی حکم دنیاوی ختم اللہ وعلا قلوبهم وعلا سمعهم وعلا ابصارهم غشاوہ حکم اخروی ولهم عذاب عظیم بیادو من الناس من یقولون بیان دا منافقانو داغی صفات مضمومہ کثیرہ او داغی احکام کثیرہ بیا دو مثالنا یو مثال مثلهم کا مثل الذی استوقد نارا دا کافر و دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دویم مثال دا قرآن کریم و دا منافقانو او کصیب من السماء فیه ظلمات ورعد و برق یا ایوہ الناس عبدو یوشتم آیاتنا دویم باب داول حصے شروع پائے کہ اصل دعوت توحید عبدو ربکم پائے باندھ پینزہ دلائل عقلیہ یو الذی خلقکم تاسم پیدا کریے دویم والذین من قبلکم ستاسم مشران پیدا کری دی دریم الذي جعل لكم الارض فراشا
زمکه در لفرش گرزول دا سلورم و سماع بنا اسمان در باندې چت پیدا کړی دی او پینزم و انزل من السماء ماء د باران در باندې باران وری او باغی در رزق در کئی نو ثمره د دلائلو فلا تجعلوا لله اندادا بیا اثبات د رسالت او صدق د قرآن کریم و ان کنتو فی ریب مما نزلنا علی عبدنا زجر نمن کو دعوی تا فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا او بشارت من کو دعوی تا و بشر الذین آمنوا بیا ان اللہ لا یسائی سرا دفد شبه اکڑا چه پا صداقت د قرآن کریم باندے واردے دا صداقت د قرآن کریم یعنی نسبت د صدق قرآن کریم تا نو پاوی باندې واردی دا بیا د کیف تکفرون نا نیان اربعی ذکر کرل یو نعمت چه ما دنیش نشت کڑی اولی زمانی دویم نعمت د دنیا منافع مستاسو دا پار پیدا کری هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا د دنیا منافع متاسو لا پیدا کری دی او د دی وجه چاول کے ذکر کر هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا نو آخر کے آیات کی وی وہو بکل شین علیم پکار دے چویلے وہو بکل شین قدیر پیدا کری دی ارسا یا لکل شین خالقن گورا مخ کے ذکر کر خلق لکم ما فی الارض جمیعا نو آیات پا اول کے وی خالق لکل شین هو اللہ نو آخر دا آیات کی ہوئے وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ یعنی عالم بِكُلِّ شَيْءٍ هُوَ اللہ او قرآن کے اکثر زائنوں کے چکل دلائل پیش کئی نو دغا سے طرز باندھ بے پیش کئی خالق دہر سے یو اللہ دے نو عالم پار سے یو اللہ دے چھ پیدا کری اغدی نو پویا پی اغا دے خوش دا دی زائنہ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ د دې ځاینا ذکر کوي چې ستاسو نکمي معزز په ملائکو کې ګرځولې ستاسو نک سره مخ کړی دي نو چې خپلار نک سره چې چاخه کړی نو هغه تابعداري کوي نو ستاسو نکمي معزز په ملائکو کې وګرځو تاسو بیا هم زما د توحید نه انکار کوئ او ما سره شرک کوئ الله وایي ستاسو نکمی معزز پا ملائکو کی گردو لے ہو معزز سنگا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً ویزا پیدا کم پزمکا کے خلیفتاً خلیفہ نو خلیفہ مانا سا بعض خلق دا خلیفہ مانا کئی نائب نو سا مطلب اللہ وی زن نائب پیدا کوم نو دا اللہ نائب دے نو اغی پا دی زائی کے غلط شی نو اغی وی انسان دا اللہ نائب دے پا دنیا کے خدا مانا صحیح ندا دا اللہ نائب ندے زکا انسان چھ دا اللہ نائب شی نو قانون دائی چھ نائب دا مناب کار سر تا رسول شی او کول شی لگا بادشاہ پا دورہ باندی زی نو غزان لا نائب مقرر کی گورنر مقرر کی وزیر اعلیٰ پا دورہ زی نو گورنر دا غا پزای باندی کار کئی بادشاہ پا دورہ باندی زی نو چیف جسٹس یا بل دا غا پزای باندی کار کئی او دا غا کار کولشی نو سا مطلب انسان دا اللہ نائب دے نو انسان دا اللہ کارون سر تا رسول شی نا نو بیا انسان دا اللہ نائب سنگا شو دا مانا صحیح ندا دویم دا چاگئی بیا دلیل نیسی چه حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیویلیو چه اخلیفت الرحمن انا معشرن خنفاء للہ نسجد بکرتا و اسیلا نو گورا حضرت ابو بکر تے خلیفت الرحمن ویلیو
خدا مانا دا غلط دا حضرت ابوبکر تدا ندی ویلے شوی چه خلیفت الرحمن انا معاشرن خنفاء للہ نسجد بکرتا و اصیلا دا مانا چه انسان دا اللہ نائب دے دا مانا غلط دا ولی غلط دا ذکر چه انسان دا اللہ نائب نگرزی بلکہ اللہ دا انسان خلیفہ گرزی او بدے باندے دلیل اگا حدیث دے چه نبی علیہ السلام وی سفر باندے زی ندعا وایا اللہم انا نسألک فی سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم هون علينا سفرنا هذا وطعنا بودا اللهم انت الصاحب في السفر والخليفة في الاهل اللہ تزما خلیفہ زما پا اہل کے نو اللہ دا انسان خلیفہ گرزی او انسان دا اللہ خلیفہ پر دی مانا چه نائب نو انسان دا اللہ نائب نشی گرزے دے نو دا مانا چه انسان دا اللہ نائب دے پا دنیا کے دا مانا غلط دا او دا خلیفہ مانا خدا نائب نو بیا سمانا دا نو یو مانا دا اول اجمالا زوام یو مانا دا چه خلیفہ مانا نائب خو نائب دا جناتو یا نائب دا ملائکو سو مطلب دنیا کے پیریانو سے دل یا ملائکو سے دل نو اللہ زد جناتو دا ملائکو نائب پیدا کو مپا دنیا کے دیبا دا دنیا اقتدار دا دنیا مشرت دا دنیا کارونا آبادی کئی نمانا دا خلیفت الجن یا خلیفت الملائکہ نمانا دا انی جائل فی الارض زپیدا کوم پزمکا کے خلیفتن یو نائب دا پیریانو یا نائب دا ملائکو یو مانا دا دویم مانا دا خلیفہ مانا مامور خلیفہ پا مانا دا مامور باندے زپیدا کوم پزمکا کے خلیفتن یو مامور یعنی مطلب دا زباغتا حکم کوما او اغب زما حکم بیانور خلقو ترسیو لکہ حضرت داود علیہ السلام تا اللہ ویلیو سورہ سعاد آیت نمبر 26 شپگشتما یا داود انا جعلناک خلیفتن فی الارض فاکم بین الناس بالحق اے داودا من گردولے تالرا خلیفتن فی الارض مامور پزمکا کی تمنگا مامور گردولے من تا حکم کو تب خلق ترسے فاکم بین الناس بالحق نو فیصلہ کوا پا میند خلقو کی پا انصاف او دا مانا فتح الرحمنم کردی دا شیخ الاسلام انصاری دا مانا ماوردی النکت والعیون کی ام کردی دا تفسیر قاسمیم دا مانا کردی دا محاسن التاویل ام دا مانا کردی دا من دا شیخ القرآن نزدہ کردی دا یا داود انا جعلناکا خلیفتن فی الارض اے داودا من گردولے تالرا خلیفتن فی الارض مامور پزمکا کی او اولا مانا چه منگ دا نائب اکڑاو نائب نا مراد منگا دا جناتو آغست نو دا مانا نائب پا مانا باندے دا جناتو یا دا ملائکو دا تفسیر ماوردی کردی دا
تفسیر قاسمیم کړی دا مفتاح دار سعاده کې هم کړی دا چې په معنا د دې چې نائب د پیریانو دا مخکې پیریانو سیدل نو دا غي نه رستو نائب وګرځول درېم معنا د خلیفتن معنا دغه معنا المنتہا کی 55 صفحه کې علامہ ابن قیم کړی دا چې خلیفتن عمن قبلک لل خلیفۃ عن الله کما یقول بالبعض خلیفہ مراد نائب د هغه چانا چې د آدم علیہ السلام نه مخکې دنیا کې اوسېدل درېم معنا د خلیفہ درېم معنا تفصیل رستو کوما درېم معنا د خلیفہ معنا دا قوما يخلف بعضهم بعضا انی جعل فی الارض خلیفہ ز پیدا کوما پس مکہ کے خلیفتان یعنی قوما يخلف بعضهم بعضا داسی او قوم چه بعضون نائب گردی سمطلب اول بے پلانی کئی نو بیا بے پلاری نو بیا بے زیئی نو بیا بے نوسی نو بیا بے کڑوسی دیو بل نائب با گردی نو قوما یخلف بعضهم بعضا سورہ انعام آیت نمبر 165 یوصل 15 پیتمو گو رہی سورہ انعام یوصل 15 پیتم آیات 165 والذی جعلکم خلائف الارض دا اللہ غزاد دے چه گردولی ای تاسو دیو بلنا رو سپادگی دن کی با دنیا کی خلائف الارض یو بلنا رو سپادگی دن کی با دنیا کی دارنگی سورہ فاتر یو کم سلو اختمایات والذی جعلکم خلائف فی الارض دا اللہ غزاد دے چھ گردولی تاسو خلائف فی الارض دیو بلنار و سپادگی دن کی پا دنیا کی دارنگی سورہ نمل 2 تمیات کے وَيَجَعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ اگردائی تاسو دیو بلنار و سپادگی دن کی پا دنیا کی تاسو دیو بلنا رو سپادگی دن کی گرزولی ہے دارنگی سورہ مریم یو کم شپیتم آیات سورہ مریم آیت نمبر 59 فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا فخلف من بعدهم خلفون پاتشو رستو ددیننا احل سورہ مریم آیت نمبر 59 یو کم شپیتم فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة پاتشو رستو ددیننا احلا چه برباد اکڑا بند اللہ واتبعوا شہوات فسوف یلقون غیا دارنگی سورہ زخرف آیت نمبر 60 شپیتم سورہ زخرف آیت نمبر 60 شپیتم وَلَوْ نَشَاءُ جَعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ وَلَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ کخوخر زمنگا
گردولی با منگا ستاسونا ملائک پاد کی دن کی زمکا کے تاسوم دا ملائکو دا پیریان نائبانو گردولی گینی من باغی درنا گردولی و وَلَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ ندری معنی منگا اکڑے یومانا خلیفتاً نائب دا پیریانو دیم معنی منگا اکڑا خلیفتاً معمور چه زبا حکم کوم او غیبا زما حکم لاغو کئیو پزان باندے بجیان باندے او درم خلیفتن مانا قومن یخلف بعضهم بعضا دا سے قوم شد یو بلنا رستو برازی علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ داغ کتاب دے مفتاح دار السعادہ یو دے مفتاح السعادہ یو دے مفتاح دار السعادہ دا دوارا جدا جدا کتابو ندی مفتاح السعادہ اغد تاج کبرا زادہ دے او مفتاح دار السعادہ دو جلدہ کے داد علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ دے علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ مفتاح دار سعادہ کی اول جلد صفحہ 196 کی نوغویو ومنعت طائفة هذا الإطلاق وقالت لا يقال لأحد أنه خليفة الله یو ڈالی دا علماء دا خلیفہ اطلاق پا انسان باندے منع کرے دے چھ انسان دا اللہ نائب نشی گرزے دے ولی فإن الخلیفة انما یکون عمّا یغیب و یخلفو غیرہو خلیفہ دا آغا چانا گرزی چگا غائب کیگی بل دا آغا قائم مقامو گرزی واللہ تعالی شاہد غیر غائب قریب غیر بعید رائن و سامین اللہ آغتا ہر سا معلوم دی دا آغا نسپٹ نشتے اللہ نزدے دے آغا لرے ندے اللہ کتن کے دے اوریدن کے دے فمحال ان یخلفہو غیرہو نداخو محال خبر دا چھ غیر دا آغا نائبو گردی بل هو سبحانه الذي يخلف عبده المؤمن بلکہ اللہ دخبل بندہ خلیفہ گرزی فیکون خلیفتا نو اللہ خلیفہ شی نائب شی کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی حدیث الدجال لگا نبی علیہ السلام ہم پاگا حدیث کے ویلی دی کم چھ دجال بارہ کے دے یخرج وانا فیکم فانا حجیجو دونکم کہ دجال راگے و زجو اندے ما زب استاسم نمخ کی مقابلہ کم وَيَخْرُجَ وَلَسْتُ فِيكُمْ فَمْرُونَ حَجِيجُ نَفْسِهِ او کہ اگر آگ دجال او زنیما نبیا بہر سوک دزاننا مدافعات کئی و مقابلہ بکئی وَاللَّهُ خَلِيفَتِي عَلَى كُلِّ مُؤْمِنٍ واللہ خلیفتی علی کل مومن اللہ زما خلیفہ دے پہاری او مومن نو نبی علیہ السلام ہوئی واللہ خلیفتی اللہ زما خلیفہ دے زما نائب دے زبانیم اللہ بئی مطلب دا دے زبانیم اللہ بئی نو انتے واللہ خلیفتی ہوئی اللہ زما نائب دے پہاری او مومن یعنی سنگ چی ما سرد مومن دا بچاو فکر دے اللہ با مومنان بچ گئی زبانیم و اللہ بئی والحدیث فی صحیح وفی صحیح مسلم ایزن دارنگی صحیح مسلم کی روایت رازی من حدیث عبداللہ ابن عمر چاگر روایت دا عبداللہ ابن عمرنا
چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یقول اذا سافر، کله چې نبی علیہ السلام په سفر باندې ته، نو نبی علیہ السلام به اللهم انت صاحب فی السفر والخلیفۃ فی الاهل. او وختي ما دا حدیث تفصیلی ہوئے چې الله ته زما خلیفہ زما په حال کې او په حاضر کې. او دا حدیث نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویلو نو والخلیفۃ فی الاهل، ته زما خلیفہ په حال او په حاضر کې. دارنگی حدیث کے راضی وفی صحیح ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قالا اللہم اغفر لأبی سلمہ، اللہ بخنو گیا ابو سلمتا وارفع درجتو فی المہدین واخلفو فی اہلی. درم حدیث درم واخلفو فی اہلی، اللہ تداغ خلیفہ شداغ پا حال کی. سمطلب تداغ دا حال خیال ساتی. فاللہ تعالی هو خلیفۃ العبد، اللہ دا بند خلیفہ دے. لأن العبد یموتو، ذکا بند مری فیحتاج الى من یخلفو فی اہلی. علامہ ابن قیم وی بند مرین وغا محتاج شی چې داغه په اهل کې داغه سوکنائی وی. قالو ولهذا انکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ علی من قال له، حضرت ابو بکر صدیق رد کړو باغ چا چاغته ویلو یا خلیفۃ اللہ. حضرت ابو بکر ورته لست بخلیفۃ اللہ ولکنی خلیفۃ رسول اللہ. هغه ورته زدا الله خلیفہ نیم، زد رسول اللہ خلیفہ محسبی ذالک، مالا دا کافی دے. قالو واما قولو تعالی انی جعل فی الارض خلیفہ، اس وی کم چه قرآن کی راغلی انی جعل خلیفہ، فلا خلاف ان المراد بھی آدم و ذریتہو. دیکھ اس خلاف نشتے چه دے خلیفہ نا مراد دے آدم علیہ السلام و داغا اولاد ذریتو. وجمهور اهل التفسير من السلف والخلف على انه جعله خليفة عمن كان قبله في الارض. علامہ ابن قیم وی جمهور د سلف او د خلف نام مفسرین په دې باندې قائل دي چې هغه وی د خلیفہ ګرځول او د هغه چانه چې دغه مخکې په دنیا کې اوسېدل، مخی دنیا کے غیو سید لغسوکو قیل عن الجن الذین کانو سکانوها، آغا پیریانونا چغیب دنیا کے سید وقیل عن الملائکہ الذین سکنوها بعد الجن، او سوکوئی چھ ملائکونا آغا ملائک چغیب جناتونا بعد دنیا کے سیدل. مطلب دا دنیا کے اول جناتو سیدل پیریان پخوز آئینو، اللہ ملائک راولو گل جنات دا غزایون نا اشارل او دی دا غی پزای باندے پاتی شو. بیا اللہ انسانان پیدا کرل دا غی پزای باندے وقصتهم مذکورتن فی التفاسیر. واما قوله تعالی وهو الذی جعلکم خلائف فی الارض فلیس المراد به خلائف عن اللہ. دینو ادا مراد نہیں خلائف دا اللہ نائبان دا اللہ، وانما المراد به انہو جعلکم یخلف بعضکم بعضا. تی معنی دادا یا چی یخلف بعضکم بعضا. علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ مفتاح دار سعادہ کی پدی باندې بہترین کلام کرے دے. او نور کلا بما پخوا بما مفتاح دار سعادہ رواغستا طالبان تبمیو خیلا اوس اسانتیا شوا. داغی اگا عبارت ما پا تنویر الجنان فی مشکلات القرآن کی راغستے ٹول تدیر پارا چھے اسانتیا شی. نم دری معنی شوی یو وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ کلا چوی ربستا ملائکو تا انی جائلن فی الارض جائلن خالقن، زر پیدا گونگے ما پزمکا کے خلیفہ تان
یو مانا خلیفتان نائب دا پیریانو نائب دا ملائکو دویم مانا انی جائلن فی الارض خلیفہ ز پیدا کوما پس مگا کی یو داس قوم چه دیو بلنا رستو برازی دریم مانا انی جائلن فی الارض خلیفہ ز پیدا کوما پس مگا کی مامور زباغتا حکم کو مغبا زما حکم خلقو تکی قالو تجلو فیا نوی ملائکو آیا پیدا کے دپدے زمکا کے آغا سوکا چگا فساد کئی پدے کے ویسفکو دماء تو ای بوین دے او بلا نو ملائکو اتداوے اللہ وطا خبر اوکڑا ملائکو کلا خبر اوکڑا ملائکو ای فساد بکئی نو یو بلوینی بتو ای نولے دا ملائکہ عالم الغیبو چغیوی دی با فساد کئی اوینی بتو ای او رشتیا چه انسانان پیدا کرل نو بس فساد کئی وینی تو ای دی او بل جگڑی کئی دی او بل مقابلی کئی نو سماغ سے اڑن دی او بل وینی تو ای او جگڑی کئی داولی ملائکو داوی عالم الغیبو نا عالم الغیب نو دی توی قیاس دا غائب پا حاضر قیاس دا غائب پا حاضر باندی لکه دی او قوم سکسان ستا شاگردانی او غی نافرمانی کئی بیا نور کسانی غی نافرمانی کئی نو دا آغا قوم دا آغا علاقی دا آغا قبیلے چه نور طالبان راشی نو سڑے و تو ایزا مڑا و ایزا آغا لر چاہتا دے راشا حلکا ولی مرد دای بلکار نیشتے بغیر دا شرنا و دا جنگنا نو غی خو جنگ نہیں کردے خدا غی نمخ کی چکم دا غی دا قوم راغلی غی شرونا فسادونا کردی نو سڑے و دا قوم عادت دادے خوی دادے نو قیاس دا غائب پا حاضر باندیو کی دغه سے بدی دنیا کے پیریان اوسیدل نو دا پیریانو عادت بدی دنیا کی چه اوسیدل نو جنگونو جگڑیو دیو بلوینی تویو لے نو ملائکو اتوی چه مخی سوک پادشوی دی پا دنیا کے دا دی دنیا دا او بدا سی دا حال دا سی دے چه سوک پا کی پاتشی نو بس دا جنگونه دی فسادونه دی جگڑی دی نو دیبا هم دا چل کئی نو قرآن تا گوروی تا برسلا گوری دیبا هم دا چل کئی چه جگڑی بی فساد بی او یو بل بوجنی نو یا قیاس دا غائب پا حاضر باندیو کو یاد دی وجنا چه تقاضا دا عقل دادا چه کم عنصر کم مادا اگا پا اچا کی نو اگا اثر یی جینز واتا وی اس پا نوی جوابا کی دیکھے وی جینز دی دا فلانی نو چه خاندان کی کم خلقی دا غی وینا دا خاندان یوی او جینز دا غی یوی نو دا غی عادتونا خوینو بیا یو شانغونی نو پا انسان کی عناصر دا علماء بجبا کی وطا عناصر وی عناصر چیو نو اغا سلورو یو نار دویم ما دریم ہوا او دریم ارد یو اور دویم اوبا او دریم ہوا او سلورم خورا دے سلور وارو کی دا سلور وارا عناصر دیو بالمتضادو اور اوبا اغا دیو بالمتضاد دی اور او ہوا اغا دیو بالمتضاد دی زمکا او با دا دیو بالمتضاد دی یا زمکا یا او بیا
نو دا ټول عناصر اربعه د یو بل متضادو او مقابلو نو دا د متضادو مجموعه ده نو چې دا عناصر خپل کې نه لګي د دې بسو لګي خدا سي بینو یو بل سره به جنگونه جګړې یو بل بوجني دی یو بل ویني بتوي ځکه عناصر متضاد دي د دې وجه انسان کې متضاد خو نه کلا غصه نو سترګې سره شوي او مرای پړسېدلی او غصه او کلا خوشحالی نو خاندی همدغه یو انسانی کله روغی کله روانی کله اوگی کله موڑی د ټول عادتونه متضاد دي یو بل سره نو عناصر اربعه په انسان کې موجود دي یو اور دی دویم اوبه دي دریم هوا ده څلورم ځمکه ده دا عناصر په خپله کې د یو بل متضاد دي نو چې د متضادو مجموعې نو خو دغه جنګونه جګړې به کوي نو د دې وجې نه هغوی دا وي چې سوچ او تدبر یې وکړه د هغه په عناصرو کې دا نه چې هغوی عالم الغیب وو نو یې وي اتجعلوا فیها من یفسد فیها آیا پیدا کې د په دې ځمکه کې هغه څوک چې ای با فساد کوي په دې ځمکه کې او تویی به ویني دی او بل ونحنو نسبح بحمدک او ګدیلې پیدا کې چې ستا حمد و ثنا وایي نو منګه پاکي بیان او ستا په ستاینې ستا باندې لګیایو تسبیح التنزیه اما لا یلیق بشانه اللہ پاک گنل پاک منل داغا صفتونو نا چه دا اللہ دا شان سر مناسب ندی او تحمید خصفتونا اللہ لثابتول نمانا دا او تحمید خصفتونا اللہ لثابتول تسبیح اللہ پاک گنل دا ناکار صفتونو نا صفاتو کے پاک گنل تقدیس ذات دا اللہ پاک گنل دا نقائصونا دا غیبونونا نمانا دا ونانو نسبحو بحمدک منگا پاکی بیانو استا پستائن استا باندے لگیایو نقدسو لک او پاک گنو استا ذات دا نقصاناتونا قال انی عالم ما لا تعلمون یا اللہ زپوئے گما پاچ تاسو نپوئے گئی پاگے اس ملائکو باندی یو امتحان کئی امتحان دا کئی اول ز عام خبرکم او بیا ز اخاص کم اللہ ملائکو تا سنمون او خیل آدم علیہ السلام تے سنمون او خیل او ملائکو تیغاو نخیل بیا تینا اللہ تپوسو کا آدم علیہ السلام اوی ملائکو نوی دی سنوم دے دی سنوم دے دی سنوم دے آدم علیہ السلام اگا اوی او ملائکو نوی نو آدم علیہ السلام پا امتحان کی کامیاب شو او اگا غورش پا ملائکو اسے تانا تپوس کو ما زما دو شاگردان دی یو شاگرد تا چاگا اس ناند خبر زاگت ہوا ما چدا موبائل دے دا دا موبائل سٹینڈ دے دا دا موبائل تار دے اگا بل نی خبر او اگه تازو نو آما او بیا دوار راولم ورطو ملکه دا سشه ده چاہتا چه میویلی نو اگه بوی دا موبایل دا سشه ده نو اگه بوی دا سٹین دا سشه ده نو اگه بوی دا تار اگه بل تا خما ندی ویلی کن او زد دا ویلشم چه دا یو کامیاب شو ده پاس شا دا بل پیل شو
هغه ته ما خیلی نه دي نو پیل د څه شو نو چې آدم علیه السلام علم آدم الاسماء كلها آدم علیه السلام ته وخیل ملائکو ته نه دي خیلی او بیا الله وی ما خبر گئی د دې په نومونو آدم علیه السلام خبر کا او ملائکو خبر نه کوي ته خیلی نو د آدم علیه السلام فضیلت څنګه راغی پوهیږئ په خبره بیا داغه فضیلت څنګه راغی داسې نه ده حضرت شیخ القرآن الله دې په رحمتونو ولیږي هغه پکې سوچ کړی په آیاتونو کې بیا تفاسیر کتلی دي بیا سوچ کړی نو هغه به وی وعلم آدم الاسماء كلها وی خو د آدم علیه السلام ته اثر د یو څو څیزونو کلی عرفي دی یعنی اکثر څیزونه ضروري څیزونه دې ته وایي کلی عرفي هر څه نه هغه د ضرورت څیزونه کلی عرفي راځي لکه د سوره نمل کې 3 آیات وګورئ هلته وایي مولا چرګ راغلی او سلیمان علیہ السلام ته وایي انی وجدت امرأة تملکهم ما ولیدا یوه ښځه چې بادشاهانه وه د دی واوتیت من کل شیء ولها عرش عظیم ورکړی شوی و دې لره هر ضروري سامان ولها عرش عظیم او دلرا تخلوی و اوتیت من کل شیء ولها عرش عظیم ورکشو دلرا ضروری سامان او دلرا تخلوی و اوتیت من کل شیء ورکشو دلرا هر ضروری سامان کته کل شیء وای چې هر یو شی ناغی لخوار شی نه دی ورکړی شوی ځکه چې تخت سلیمان ولا نه دی ورکړی شوی نو بیا دې سما 23 آیات سوره نمل آیت نمبر 23 انی وجدت امرأة تملکهم ما ولیدا یو ښځه چې بادشاهانه وه د دی واوتیت من کل شیء ولها عرش عظیم ورکړی شوی دې لره هر ضروری سامان کلی عرفی دے ورکړی شوی دې لره هر ضروری سامان ولها عرش عظیم او دې لره تخلوی نو کلی عرفی دے ضروری سامان یعنی تخت سلیمان خو هغې له نه ورکړی شوی هغه کله شی یادوي دارنګې سوره کهف آیت نمبر 84 څلور اتیا وګورئ دې ته وایي کلی عرفي یعنی عرف کې چې کوم ضروري څیزونه دي هغه ورله ټول ورکړی شوي وو سوره کهف آیت نمبر 84 څلور اتیایم انا مکننا له فی الارض وآتیناه من کل شیء سببا وآتیناه من کل شیء سببا ورکړو مونږه دلرا من کل شیء سببا د هر ضروری سامان کل شیء ضروری سامان نو دلتا کل عرفی دی نو مانا دا شیخ القرآن بھائی وی خود آدم علیہ السلام تا اسماء کلها اثر د یو څو ضروری سیزونو چې اثر یې څه دی آدم علیہ السلام کې الله اثر واچو لکه تفسیر منار دا معنا کړی دا اثر د څو سیزونو ملائکو کې هغه اثر نه واچولې او بیا تینا اللہ تپوسو کو اوس خبر ادا سے شوا یو خواہ آدم علیہ السلام دے بل خواہ ملائک دی ملائکو کی اللہ آغا اثر نو اچولے او پا آدم علیہ السلام کی اچولے ہو
مثل تو مثلا آدم علیہ السلام کی اللہ اثر د لوگی اچولیو اوگے کی دو آدم علیہ السلام کی اللہ اثر د تگیوالی اچولیو چه تگے کی دو اللہ آدم علیہ السلام کی اثر د لوگی اچولیو ڈوڑائی و تاو خیلا چه دی سا اثر دے اگوی دا لوگا ختمی ذکر اگوی که لوگا راتلا کنا او بای و تاو خیلی دی سا اثر دے ناگوی دا تند ختمی سڑے تگئی او بوس کی تند ختمشی ملائکو کی اللہ دا اثر نو اچولے دا لوگی او دا تندے ملائکو تے دا ڈوڑائی سا اثر دے ای دا سا پتا وا ای باندے لوگا راتلا نانو نو اگئی تا لوگا سما پتا لگی دا چه دا روڑای اثر دا دے چه لوگا ختمی زکا لوگا پاگئی راتلا نا دو بو سا اثر دے اگئی تا دا پتا نوا زکا چه پاگئی تند راتلا نا نو اگئی تا سا پتا لگی دا چه او با تند ختمی نو آدم علیہ السلام کی اللہ اثر واچو دا سیزنو اگئی کے نو اچولے نو اللہ امتحانو کا تپوسیتیو کا دا دیس اثر دے دا دیس اثر دے دا دیس اثر دے آدم علیہ السلام اوئی او ملائکو ونوی اس امتحان سنگا شو ملائکو کی اثر دا لوگی نو غی دا ڈوڑا اثر نا پی جاندو ملائکو کی اثر دا تند نو غی دا بو اثر نا پی جاندو آدم علیہ السلام کی دا او لوگا پیراتلا تند پیراتلا نو اگا اثر پی جاندو اس امتحان سنگا شو امتحان داز شو چی دوارا عبادت لا پیدا دی ہم ملائک کا عبادت کئی تاسو کا عبادت کوئی نستاسو نور سے ضرورت شتے نا دے چے عبادت کئی دا نور ضروریات ہم شتے و بیان دے عبادت کئی زکا دے قوارش لگا یو سڑے دے دا غپ لار پیسے گٹلی دی مالدار دے پیسے کور گشتے پیسے پرتی دی او دے اولار دے ورسرے او بلالک اولار دے چی اگر دیر عجز دے پلارم دیر عجز دے اگر ساخار دا زان دا خوراک دا پارو پیسی نی چاہتا یو روپای دوی پا جیب کی پرتی او تراشی او تا دے دوارو تاو آئے چیر زما پیسے پکار دی ما سر امدادو کئی دا مالدار چی جیبونے ٹول دا پیسو ڈک دی دا بل عجز دے چی نین پلار سخشتے و ند سخشتے دے مالدار تالا یو روپای درکڑا او دے عجزم در یو روپای درکڑا دا کم یوی حیثیت زیاد تے دا آگی چی دے عجز درکڑا زکر دا ضرورتم دے بیان در درکڑا مالدار زخواسی ہم دیری دی خود دی عجز ضرورت ہم دے و بیا ہم توائی و روپای راکا نو اگم یو روپای درکا دوم درکا خود دی عجز احترام عزت قدر اگا دیر دے ما کلا کلا یو شاگرد دے او دیر سادہ بادا نو آگا کلا کلا آگا ما تا ٹیلیفونم کئی تا پوسم کئی نو آگا کلا کلا راشی ملاقات لا نو چی راشی نو چی سنگا لاس ملاو کی یو سات تیر شی نو ترخ جیب کے لاسو مانڈی نو پا جیب کے یا دو کیلی یا یو امرود خاون دی یو کیلی نو آگا راوال دامی تالا راوڑی دی نو آگا کیلا او آگا امرود آگا چه مالا راکی نو زیت دیر پا مین والم آواتا ہم وہ عبدالسلام ہم زمان دیر شویو کیلی تا چیزو خورم او یار دیر مزید آر دیر آوڑی دا غلی گونی که دما زان سرا
او اغلا مینه په کومه خیال او ساتم خو هغه مینه زه پړ کې وام دا خو ډېر جز دې څه کرایم نه بیا هم دې دوره مینه کوي دا یو کیله د کیلو د باغ نه ماته درنه ځکه هغه خو دا وس نه رسي نو چې یو سړی مالدار دی او هغه 1 روپۍ ورکړه بل عاجز دی او هغه 1 روپۍ ورکړه د کوم یو حیثیت زیات دی دغسې ملائکو د الله عبادت کو الله انسانان پیدا کړه هغه هم د الله عبادت کوي خو الله وی د انسانانو ضرورتونه هم شته دی به مزدوری کوي ځان له ورس کې حلال ګټي ځکه ګېډې ده خوراک به کوي دی به ځان له سکاک ګټي دی به بچو له پیدا کوي دی به بچو له پیدا کوي دی به ملګرو له پیدا کوي دی به تنظیم له پیدا کوي دی به پردي بوجونه اوچتوي ملائکه عبادت کوي دغه خو هیڅ نشته نه بچی شته نه بلارانه نکان شته نه ډوډۍ تاجت شته نه اوبو تاجت شته دا خو نور کار نشته بغیر د عبادت نه د انسان بلا ضرورتونه دي بیا هم د عبادت کوي نو دی پې غوره شه دی په امتحان کې کامیاب شه دی غوره ځکه شه چې ضروریات یې ومو بیا هم د الله عبادت کو بیا هم الله ته جړا او فریاد کو لکه بعض سړی عجزي ته ورته لکه مونځ کو که نه نو هغه مونځ هم نه کوي نو هغه وایي زه ځان له رزق وګټم که زه مونځ وکړمه پاګل ځي نه به رزق وګټې نه به مونځ وکړې هېڅ به ونه کړې کوه چې ته الله غوره کړی په دې چې ته به رزق هم ګټې او مونځ به هم کې ته به ځان له کار هم کې رزق حلال به هم ګټې او مونځ به هم کې عبادت به هم کې ته به ځان له محنت هم کې او ته به قرآن هم وایې نو ته په دې باندې غوره شوې او بهتر شوې نو دلته معنا اوس دا ده وعلم آدم الاسماء كلها وښودل الله آدم علیه السلام ته اثر د یو څو څیزونو یعنې وایي چې په آدم علیه السلام کې اثر د یو څو څیزونو بیا یې پیش کړه دې لره په ملایکو نو یا الله خبر کوي ما لره په اثر د دې څیزونو ان کنتم صادقین کوي تاسو رښتیني چې موږ غوره یو قالو سبحانک نو وی ملائکو پاکی دا تعالی دا اللہ نیشت علم منگلا مگر آغا چتا منگلا را کڑے دے اللہ ما علمتنا حلکتنا یو روالی اندہ سے ورکی یو بلندی خوا میرا ہے اللہ ما علمتنا مگر آغا چتا منگلا علم را کڑے دے اگورا ملائکوی منگ عالم الغیب نیو من څخه علم نشته چې تا کوم را کړی دی انک انت العلیم الحکیم یقینا یې ته پوهه او حکمت والا نو یا الله و آدم خبر کړی لرا په اثر د دې څیزونو نو کله چې خبر کړی لرا به اسماءهم په اثر د دې نومونو باندې قال الم اقل لكم نو یا الله ایمانو ویلی تاسو تا چې زه پوهېږم په غیب د اسمانونو او د ځمکو او پوهېږم په هغه چې تاسو ښکاروئ او په هغه چې تاسو یې پټوئ تکتمون دې ته وایي کلمه د استطراد او د شمول لکه موږ وایو هلکه څه ډوډۍ موډۍ دې وخوړه نو ډوډۍ خو ډوډۍ دا موډۍ پکې څه شي شمول لپاره اسی استدراج شمول لپاره دغه څه دلته دا تکتمون شمول لپاره وي نو څو کلم شوي دي نو هغه یې ملائکو چې څه پټوله چې الله وایي تاسو چې پټوئ نو زه هېڅ نه پټول څه پټوله چې تا اړم چې نو هسې د ځان نه شروع یې ملائکو دا پټوله او دا پټوله دا پټول هېڅ نه پټول دا د شمول لپاره دی نو معنا دا
قال انی اعلمو قال انی اعلمو اللہ وی علما کلکم مانو ویلی تاسو تا زب پوئیگما پا غیر دا اسمانو دزمکو او پوئے ما پاگا چه تاسو خکارا گویاوا چه تاسو پتاوائی ویس قلنا للملائکت اسجدو لآدم درم نعمت چه ستاسو نیکا آغا میں اگورا معزز ملائکو کی گرزو لے پیدامی کا ملائکو کی میں پہ امتحان کی کامیاب کا ملائک میں وقت پہ سجدہ اگر گول وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ کلا چوی منگا ملائکو تا اسجدوا لآدم سجدہ گئی آدم علیہ السلام تا نو اللہ وی آدم تا سجدہ گئی نو سجدہ غیر اللہ تا ناروا دا نو بیا آدم علیہ السلام تا سجدہ ملائکو لے کولا نو موائی ناروا خو سکا چه اللہ ناروا کرن چه اللہ حکمو که چه سجدہ ہو گئی بیا پا کسا پاتی شو بس بیا خو روا شوانو خبر اخلاص شوان چه اللہ حکمو که چه سجدہ ہو گئی نو بس بیا خو رو اشکال پاتی نشو منا زکاو چه اللہ منا کرن چه اللہ حکمو که نو بس اگا منا رو ختم شوا دویم جواب دا چه اسجدو لآدم سجدو گئی آدم علیہ السلام تا نو دا سجدی سا مطلب یو سجدہ دا سر کا تکول پزمکا لگول دا چامخ کی اغا سجدہ غیر اللہ تا ناروا دا دل دا سجدین مراد دے سلوٹ کول و سنائی جبا کی وطا سلوٹ ہوئی چه لاس پا تندی باندی کی دی او دا دا احترام او دا عزت دا پاری لکا اب سر راشی سپائی اغا لاس پا تندی باندی کی دی پرو وی السلام علیکم جائز دا حدیث کے رازی سلام پا لاس باندی مکوئی سلام پا گوتا باندی مکوئی اب یا بلا حدیث کے راغلی شوے دے نو آگے تطبیق دا دے یو اسی پلاس چلاس دا جا سے کئی ٹاٹا کئی ٹاٹا کئی ٹاٹا سی یا پا گوتا باندے لگے یہودو چبا کو یو آگئی چی او سڑے لرے دے یا تا احترام کے دا او تا پا خلی ہوئے السلام علیکم او لاس دا سکی یا السلام علیکم لاس دا سکی جائز دا پخلی ور سر بوائے تش لاسنا نو دلت دا سلام نا مراد سلام وزل اکف علی الجبہا لاس پا تندی باندی کے خودل لگا سلام دا عجمیانو احکام القرآن کی ابن العربی ذکر کئی اتفقت الامت على ان سجود لآدم لم يكن سجود عبادت پدی باندی امت متفق دے چه آدم علیہ السلام تا سجدہ دے عبادت نوا انما کان علی عہد وجہین دا پا غیو مخ باندی لاس کے خودلو لگا اما سلام العاجم بتکفی والانعناء والتعظیم دا سلام دا عجمو چه دے چغی سر کتا کئی سجدہ کئی یا مخ پزمکا تندے پزمکا لگئی اگا دا آگئی کار دے دا آگا ندے بلکہ اگا سجدہ اگا بغیر دا اللہ نبل چاہتا ناروا دا دلت مراد لاس پتندی باندی کے خود سلوٹ ہوتا ہو کئی یا درم مطلب دا دے لام دا پارد طرف رازی نمانا دا اسجدو لآدم سجدہ ہو گئی پا طرف دا آدم علیہ السلام اسجدو لآدم سجدہ ہو گئی پا طرف دا آدم علیہ السلام نو دا آدم علیہ السلام تا سجدہ نوا
څنګه چې موږ سجده کوو په طرف د خانه کعبې نو موږ خانه کعبې ته سجده نه کوو سجده کوو په طرف د خانه کعبې پخوا چې د امیانو بچو ته به موس خو نیت به ورته خو مخ مې د کعبې شریفې په لور کا الله اکبر کعبې شریفې په طرف کا الله اکبر نو مخ مې د کعبې شریفې په طرف کو دا به پکې وي دا به نه چې کعبې شریفې ته سجده کوم د کعبې شریفې په طرف باندې سجده کوم الله اکبر نو طرف دا غیتا او پدې کې هم د خانه کعبې تعظیم او عزت دی چې د چا په طرف سجده کې هغه کې هم دا احترام او دا عزت دی شیخ القرآن الله دې په رحمتونو ولېږي به مولانا عبید الله سیندی رحمت الله علیه ډېر ذکی سړی و ډېر هوښیار سړی و په 3 کاله کې هغه ټول علوم ویلو او د بخاری پرچا وا طالبانو صلاح وکړه چې دا سیک مسلمان شوی دی او زمونږ نه نمبر زیاتې علی راځي د سره یو چل کو نو هغه ته په چای کې افیم واچول او هغه پوهه نو چای په اوس کولا چې د افیم اوس کې نو دی به نشه شي دی به پرچا غلطه وکړي نو طالبانو په چای اوس کولا د پرچې ټیم راغی چې پرچې ته کېناستل دیوبند کې نو هغه طالبانو یې موږ ته کتل د سترګې سرې شي د سره خوازون موږ چې زه کار وشم او چې د پرچا وکړه نو په هغې پرچه کې هم هغه اول نمبر اخیستی و د ټولو نه زیاتې نمبر یې دومره ذکي او قابل سړی و او حضرت شیخ القرآن به وي چې ما د هغه عمره متقي او پرهیزګار هم نه و لیدلی ټوپای به یې په سر نه وه او هغه به کله کله وي پتلون واچوي خو کار وکوي په جامو کار نه کېږي داسې طبیعت و او شیخ القرآن نهایت متوکل علی الله او ډېر متقي سړی و په خپل بقیت الاثار من الحیات المستعار کې شیخ القرآن دا هغه دا ذکر کړی دی او دا هغه د پرهیزګارۍ او دا هغه د نیکوکارۍ نو شیخ القرآن او هغه ډېر روبي سړی و مخې انګریزان به تېرېدل د دې وجې نه هغه د دلته نه لاړ خپل استاد ورته وویل چې ته افغانستان ته ورشه هغه وخت دلته د انګریز حکومت و نو هغه دا تپوس ونه کړه چې څه لا زه به هلته څه کوم ویې ښه نو هغه د دلته نه لاړ بلوچستان ته او په بلوچستان کې 6 میاشتې هغه په بارډر باندې په یو جومات کې اخون شو نو هغه زه په هغه جومات کې دیره ومه او بس مونځ به مې کو چې څه به میلاو شو به مې وخوړله سی آی ډي والا زما نه چاپېره ګرځېدل ځای په ځای راته ناست و چې دی به افغانستان ته اوړي موږ به په بارډر ونیسو چې ته ولې تلې نو هغه یې چاپېره ګرځېدله دیره خو ما هم وی چې دی ناست دی او زه قدم نالم نو 6 میاشتې زه په جومات کې دیره وم د اخون په حیثیت او خلکو به واړه راوستل په دې دم واچو په دې دغه وکړه ما هم بس مصروفیت مې ځان له دا کړی چې 6 میاشتې تېرې شوې نو جنسای چې کومې وي نو هغه یې پوه شو چې دې زینه به د ځان طرف ته کړی دی هیچا ته نه ځي نو هغه یې لاړل چې زه پوه شوم چې اوس زه لار راته کولاو شوه نو زه افغانستان ته واوښتم خو ما ته دا پته نه وه چې زه یې څه له رالېږلی شاګرد داسې خوند کوي چې تا نه په هر قدم تپو دا دې څه ولې وکړه دا دې ولې وکړه تا چې دغه راغلل نو دا دې کوم ځای ولګولې دا دې چېرته نو دا سړی پریشانه کوي نو بیا وی چې افغانستان ته لاړم نو بیا راته پته نه وه چې څه لی رالېږلی
بیا څلور پنځه میاشتې بعد ما سره حسین احمد مدني رحمت الله علیه رابطه شروع کړه او بیا د افغانستان نه هغه یو تحریک شروع کړ چې د ریخم رومیال به جوړو او په هغې کې به خط لیکه د ریخمو په تار باندې نو چاته به پته نه لګېده چې دې کې خط دی هغه چې به دې ورته ونیوه نو خط به ښکاره شو نو هغه د هلته نه یو تحریک شروع کړه د انګریز خلاف هغه تحریک یو کتابي شکل کې اوس لیکل شوی تحریک ریشمي رومال د هغې نوم هم د تحریک ریشمي رومال نو هغه تحریک شروع کړه خو چې کله هغې کې ناکاره مولیان وردننه شو نو هغه هر څه یې ورله ښکاره کړل او انګریزانو هغه کسان ونیول او هغې ووژل پانسي کړل هغه تحریک یې روان کړ او هلته کې انګریزانو په امیر امان الله خان باندې لاس واچو هغه د مولانا سندي شاګردو خو هغې ورته مقابل کړ نو مولانا سندي پوه شو چې اوس مې هغې ته حواله کوي نو هغه د هلته نه هجرت وکړ او مکې معظمې ته لاړ او افغانستان یې پرېښوده یاره وایي مونږه دا کوو دا کوو بارډر نه منو بارډر نه منو بره پښتانه دي کته پښتانه مونږه وایي پښتانه دي ښه دي خو دا پښتانو ته دا بارډر ایښی چا دی ته هم لږ تپوس وکړه که نه دا بارډر ورته ایښی چا دی او دا پښتانه تقسیم کړي چا دي دا خو په 200 روپۍ من خرڅ کړي یو خو ته تاریخ نه نه خبر چې موږ یې په 200 روپۍ باندې خرڅ کړي یو چې انګریزانو ورله 300 روپۍ ماجب ورکو نو ورته وي ماله تنخوا زیاته کوي ماجب زیات کوي نو هغوی ورته ماجب به درله زیات کو خو ته به راته نه حق دی چې تر کومې به ستا حکومتي وی ټیک ده 200 روپۍ ورله زیاتې کړې او نښې یې ورته کېښوده چې دا بارډر شه او دا بارډر یې ورته کېښوده او دا چا ایښی دا خو پښتون ورته ایښی و پښتانه داسې پښتانه دا خو پښتنو موږ خرڅ کړي یو دا څه قومونه قومیتونه جوړ کړي دي او پښتون دی او پنجابی دی پلانې دی پلانې دی ملک یو وي بیا چې ملک یو وي بیا هر څه یو وي تقسیمونه پکې چا بیا راوستل چې ته پکې تقسیمونه راولې موږ داسې موږ داسې خو سړی که غږ کوي نو بیا هله چې موږ هغې ته اړم شو خپل کار به رانه پاتې شي یعنې تاریخ نه دی څه خبر دی نو شیخ القرآن ما مولانا سندي لا سر چاپی کو دا هغه داسې غټ سر و چې دا ګوتې به یو بل ته نه رسېدې داسې نو یې ما ترې تپوس وکړه چې ته مسلمان شوی څنګه یې لکه سکو مسلمان شوی و نو هغه به ځان سره لیکو عبیدالله ابن اسلام وی خندل وی ما ته وی چې یاره ته ډېر زړور نو په هر څه کې ته تپوس کې ما چې نه خیر دا تاریخ موږ ته به معلوم شي وی چې زه په 10 کې مې سبق وی په سیالکوټ کې نو موږ سکول ته روانو د یو هندو او د یو مسلمان ملا مناظره وه یو خوا په کورسای ناست و بل خوا موږ هلکانو بستې را سره وې موږ رالو موږ هم تماشې ته ودرېدو وی دا مسلمان پاسېده دا هغه هندو ته وی چې ستاسو دین غلط دی او ځکه غلط دی چې په خپلو لاسو بوت جوړ کوي بیا ورته سجده کوي وی چې دی کېناسته وی هغه هندو پاسېد هغه ورته وی چې که په دې غلطي نو تاسو په خپلو لاسو قبر جوړ کوي بیا ورته سجده کوي نو ستاسو دین هم غلط دی وی دا مسلمان پاسېده او دا ورته وی چې قبر ته سجده زموږ په دین کې نشته دا ناپوهه کوي چې د دین نه نه دي خبره او بت ته سجده ستاسو په دین کې ده نو ستاسو دین ځکه غلط دی وی چې دی کېناسته هندو پاسې ورته وی تاسو خانه کعبې ته سجده کوئ
خانه کعبه تاسو جوړه کړې ده، انسانانو جوړه کړې ده، او سجده ورته کوي، نو بیا خو ستاسو دین هم غلط دی. وی دا مسلمان پاسد او د کو موږ د خانه کعبې په طرف باندې سجده کو، یو طرف ته به کوله نو الله وی دې طرف ته کوي، نو موږ هغه طرف ته سجده کو، خانه کعبې ته سجده نه کوو، او تاسو خو بت ته سجده کوئ. وی دا هندوی لا جواب کو، زما پړه کې دا خبره پریوته د مسلمان. زه چې سکول ته لړم نو ما لکانو ته وی چې هلکه زما د اسلام ته شوق دی چې زه دا اسلام لږ سټډي کوم، مطالعه کوم، نو څه کتاب نشته چې ماله راکوي؟ نو یو هلک ماله کتاب راوړه، تحفة الهند. تحفة الهند یو کتاب دی چې یو هندو مسلمان شوی و پنډت، او هغه بیا لیکلی تحفة الهند، او په هغې کې موازنه یې کړې ده د هندو مت او د اسلام. بیا هغې راله راړه، ما چې هغه وکړو زما په زړه کې اسلام ځای ونیوه، او زما شوق پیدا شي چې زه ایمان راړم. نو ما هغه له هغه کتاب ورکړه، او ما وی ماله یو بل کتاب راړه. نو هغه هلک ماله بل کتاب راړه، تقویة الایمان د شاه اسماعیل شهید رحمت الله علیه. تقویة الایمان. نو هغه تقویة الایمان چې ما وکړو نو بس زما ایمان مضبوط شو. اوس هلته زه د ماما سره هم سکول مې وې، نو ما وی که زه دې ځای کې مسلمان شم نو سکان به راپاسي، بلوه به جوړه شي، نو زه د سیالکوټ نه وتښتېدم، او زه د ماما نه پټ شوم، لاړم، او بیا ما اسلام راوړ، بیا مې علم وکړ، بیا دیوبند ته لړم، او په دې طریقه باندې نو سجده مونږ کوو په طرف د خانه کعبې. دغسې دی ته وی وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، کله چې وی مونږ ملائکو ته سجده وکړئ په طرف د آدم علیه السلام، نو سجده وکړه ټولو الا ابلیس، مگر شیطان ونه کړه. الا ابلیس، ټولو سجده وکړه الا ابلیس، مگر شیطان ونه کړه. بعضې خلک دې ځای کې هغه ابلیس د ملائکو استاذ و، او ګوره په لعنت شو. دا خبره نهایت غلطه ده. ابلیس د سر نه د ملائکو استاذ دینا. ابلیس ځان لا یو جنسو د اوره پیداو، ملائک ځان لا جنس دی، نورانی مخلوق دی. ابلیس د ملائکو استاذ نه دی. خدا وهم ولې راغی؟ ځکه وی فسجدوا الا ابلیس، سجدو سجده وکړه د ملائکو ټولو، الا ابلیس، مگر ابلیس ونه کړه. نو دا ابلیس دا مستثنا متصله ده د ما قبل نه. سجدونا ابلیس دا مستثنا متصله ده، دغه منقطع په لاکن سره، او مستثنا متصله کتابونه وایي دې ته وایي چې مستثنا د جنسه د مستثنا منه نه وي، چې د جنسه د مستثنا منه نه وي، نو هغه مستثنا متصله. چې د جنسه د مستثنا منه نه وي، نو هغه منقطع. نو دلته ابلیس دا د جنس د ملائکو نه دی، نو ځکه د ملائکو استازو دا د جنس د ملائکو نه دی، او د ملائکو استازو دا وهم ورته دې نه راغی چې کتابونه خو کتلي دي، خو په دې نه دي پوه چې کتابو خو لیکلي دي چې مستثنا متصله دې ته وایي چې مستثنا د جنسه د مستثنا منه نه وي. خو دا تعریف صحیح نه دی، دا تعریف غلط دی. اصل تعریف دا دی چې مستثنا متصله دې ته وایي
چې قبل الاستثناء مستثنا داخله په مستثنا منه کې والی او چې داخله په حکم د مستثنا منه کې وان نلی نو هغه منقطع مستثنا قبل الاستثناء داخله په حکم د مستثنا منه کې والی نو متصله او چې داخله وان نلی نو منقطع لګتوای جان القوم الا زید ودا زید دغه قوم نه مراد کته یوسف زی والی او زیدم یوسف زی والی داخلی پاغا قوم کی اوائے چه جان القوم الا زیدن نبیا متصلا او کنا تا دا قوم نه مراد یوسف زی والی او دا زید نه مراد خطک والی دا زید پاغا قوم کی داخل وانلی نوراغ ما سکا قوم یوسف زی الا زیدن لیکن زید نه راغلی بیا منقطع دا چه مستثنا داخل پا حکم دا مستثنا منہو کی والی قبل الاستثناء نو متصلا او چه داخل وانلی نو منقطع تحریری حیلائی دیتا اشارہ کردی تحریری حیلائی دیر بہترین تحریر دے خوچ داغی پر نکتو سوک پوئی کی منگا پا سرکای کی یادا کڑے وا سرکای بابا با اللہ دی وبخی اللہ دی جنتو نور کی اگر دا نحوی امامو پا دی دور کی اگر دیر بہترین عالمو دا نحوی او دا اغنا دا دیو جنا ما درینیم کالا دا اغا سر تیر کریو او تاریخی لای مال دی یادا کڑے وا اسم ما سخدا پرتا دا پاگی باندزای پدای نکتیم مالی کلی دی او دا شرع جامی پوری ما دا اغا نویلیو بیا دا شرع جامی شرح اغا ما دا قاضی شمس الدین رحمت اللہ علیہ نویلیو نو دا زیاد کاکا سے بھی عوالم لکلی دا اغا ہم دیر بہترین دا نو سارکای بابا نا منگا تاریخ ہلائی ویلیو او تاریخ ہلائی دیر بہترین کتاب دے دا کافیی دا پارا و چه سوک پی چه استاز پی پوئی کی چه شاگرد پی پوئی کی نو بیا دیر ما پخواب ما کافی الولولا او دیرو طالبانو اگا زمانہ کی زمانہ یو طالب ٹیپ کڑی مود کنارو واللہ عالم اس بئی ور سراو کبنی ور ٹیپ ور سراو با ٹیپ کولا نو دا متصل دیتا ہوئی چه مستثنا داخلہ پا حکم دا مستثنا منہو کی والی قبل الاستثناء او چه داخلہ وانلی نو آگئی توی منقطع نو دل دی ابلیس داخل دے پا حکم دا مستثنا منہو کے متصل دا سمانا فسجدو سجدو کڑا دی ٹولو نو سجدو حکم ٹولو تاو ابلیس تاومو ملائکو تاومو الا ابلیس مگر ابلیس و نکڑا او ابلیس و نکڑا حکم ٹولو تا شوے دے یوازی ملائکو تا نو دے ٹولو تا حکمو لگا سورہ آراف گو رئی دول سمیات سورہ آراف دیکھا حکم ملائکو تاوم دے او حکم ابلیس تاوم دے دتے جدا حکم کڑے دے دائی سارا دولسم آیات سورہ آراف قال ما منعك اللہ تسجد اذا مرتکا وی اللہ سمنک تعالی دا صدیق ولونا اذا مرتکا کلا چما حکم گتا تا اذا مرتکا کلا چما حکم گتا تا نو ابلیس تا حکم شوئے دے ملائکو تا حکم شوئے دے پا حکم کے ٹول داخل دی نو دیتے نبی آووتا نو مانا او دانا چلے دا جنسا دا ملائکو نو او نافرمانی اکڑا زکا ملائک نافرمانی نکئی سورہ صافات آیت نمبر 166 گو رئی
وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون طول ملائکه اغیل ڈیوٹی مقرر دا منگا سخت تڑون کی حکم دا اللہ تا منگا پاکی بیان ان کی اللہ لرا سورہ صافات آیت نمبر 166 دارنگی سورہ تحریم شپگم آیات سورہ تحریم آیت نمبر 6 لا یعصون اللہ ما امرهم نافرمانی نکید اللہ داغا چه حکم کی دیتا نو چه ابلیس دا ملائکو نو نافرمانی بیا سنگو کرا لا یعصون اللہ ما امرهم ابلیس زان لجنس تے نو دے راغ دا دا ملائکو استازو زمانگا کراچائی کے اجلاسو نو منگا اجلاس لروانو نو اجلاس لبا اکثر منگا د کے پی کے مرگری اوزائی تلو نو اگا اجلاس کراچائی کے ہو ریل گاڑی کی منگا ڈبا بوکڑا اور طول مرگری پکی اوزائی کے ناستو مولانا فضل حق سیبو اللہ دی جنتو نور کی شیخ دا شاپورو مولانا محمد افضل خان سیب اللہ دی جنتو نٹولو لور کی تنار مولانا سیبو امداد اللہ کاکاو دا باجور شیربادرو اجواندے دے اسم امی دے وغا اڈا کے او پی خور کے امنگ سر با اکثر اجلاسونو کی شرکی دا یعقوب نمیو پخوا پی خور کے اڈا کے تکیے بے سیخانو تکیے بے کولے اس پنجاب کی اسی گی دا سے نور مرگریو نو منگا ڈبا بوکڑا او پاگا ڈبا کی منگ روانو فضل حق مولانا سے شپادا او سفر شروع دے منگا خپلا کی گب شپم لگو ہم گو فضل حق مولانا سے برد کے تلائی و تا من خورا کڑے و مویت داگی قسم لخوبو کا او دیر کولے دا مرگرو بخپلا کی گب شپ لگو دیر خود سفارو او ډیره مینه اوسم د مرګرو ډیره مینه ده هغه وخت کې مو الحمدلله او د موږ د مرګرو ډیره زیاته مینه یو بل سره نو موږ روانو موږ کته ناسو په دې تختو باندې او هغه برم لاس دی او ګپ لګو مسلې خبرې پکې راشي او پکې باسونه راشي په یو بل کس سیوا ناسته هغه چاته سوچا مشرکو پاگه دا خبر دیر بدی لگی دی خو مقاین مونده او دل دی منگ تی سویلو نشو پدی کی او مرگری دی امیانو مرگرو کی او تن بلتاوی علکا ناسوار شتے گزاری شتے ناگو تاوی اوی راکا لگی او چونڈای گزاری چون ناگو ارلگا ڈبی ورک نو پخواب دی ناسوارو ڈبیو دا پاسا با پیشیشا لگی دلیوا او اگه که با ناسوارو نو ناسواری سڑی چه با ڈبی راواغس نو حال بیداسی اونی چه نو بیا بیداسی شیشه زانتا اونی والا راکونه بی پکی وکا دل چه سانشوی دی کنا بیا بی او ٹک والا داسی ورکا بیا بیدا ڈبی داسی ولی پداگو کلاو کا چونڈای بیتی نواغستا گر شناست قدری این ناسوار را می فیروشی جبا دستار را بیا بیتنه چونڈای واغستا نگاگا ڈبی را واغستا چه دا ناسوارو چونڈای واچو لرن دا بل سڑی واہ تاسو مولیانی ناسوارو چوئے تاسو مولیانی ناسوارو چوئے دا ناسوارو نے سم شراب جوڑ کر او شور جوڑ کر نو ما دا مٹ نونیو ما کینا مرا ما ناسوار خیر پا دے شروع شو سرا نو دے وی چی اوز فالیک بوئی سیب دا برنا دا برتنا دا سی پترس گوری اغاق نکئی اگا خون ناسوار کولا نو فالیک مولی سیب دا برنا گوری ناسا پدا سڑے وی وی تش پا مو علم نکی گی بلیسم دا ملائکو استازو خو پلانت شا
حضرت فاضل اکبر سے دوبارہ نہ راٹوک کو آوائی اونی ودا گریوانا سے تو خوبینی کنا تو خوبینی دشپی کنا نا جوڑای مرضی اگر آو وہ تو خنزیر بچیا تو ملائک استاد سره دا کار کې تو ملائک هغه په مخه کړ چې په مخه ته په خوب کې شیطان ویني کنه هغه به یاو وته د ملائک استاد سره دا چې ته ډېر لوی کافر جو شروع په وکړه ساړي چې منډه کړ جو لار بلې ډبې ته وتښتېده نو ودرېږه جو هغه وتښتېد لار بلې ډبې ته فاضل اکبر یې سه وایي ورګه چې له برابر کما چې بیا نو وایي چې د ملائکو استاد دی زر وایي د ملائکو استاد کم ځای استاد کم ځای نه استاد د ارامیتوب استاد دی بس وایس قلنا للملائکة اسجدوا لآدم کلا چې موږ ملائکو ته سجده وکړئ په طرف د آدم علیه السلام نو سجده وکړه ټولو مگر ابلیس ونه کړه اولی ونه کړه ابلیس کې تکبر راغی مستی راغله زه او دته زه به د سجده کومه زه ډېر لوی سړی یم د نفس په مقابله کې هغه تکبر وکړو او مستی وکړه نو چې مستی وکړه نو هغه قال انا خیر منه خلقتني من نار وخلقته من طين سوره اعراف کې اوس چې مې آیاتونه راوړلي 12 آیات قال انا خیر منه خلقتني من نار وخلقته من طين وی زه غوره یم د دنا پیدا کړی د ما لره د اور او دې پیدا کړی د خټې نه زه به دته سجده کومه قال نو یا الله فابد منها وزا د دې ځای نه فما یکون لک ان تتکبر فیها فاخرج انک من الصاغرین وزا تبه د ذلیلونه ته تکبر دی وکړه مستی دی وکړه وزا دې ځای نه فاخرج وزا ابا واستكبر انکار یو کو ځان غټو غاڼو ودې د کافرانو نه پهلم د الله کې وقلنا یا آدم اسكن انت وین منګه یا آدم علیہ السلام اوسېګت وزوجک الجنه ببستا په دې باغ کې جنہ باغ دا جنت کم ځای وو نو څوک وایي جنت خلد دی نو چې جنت خلد نو د جنت خلد نه خو بیا وتل نشته نو دې نه دی څنګه راوتل څوک وایي دا جنت اسمانونو کې وو نو چې اسمانونو کې نو آدم علیه السلام خو په ځمکه پیدا شوی د خاورې نه نو اسمانونو ته کله وخوت او د هغې څه ثبوت دی چې ته وایې اسمانونو کې وو جنت نو آدم علیہ السلام کو بزمکا پیداو نو بیا دے اسمانونو تا کلا وخوتو بیا راکوز شوئی پا پلانی ځای کې راکوز شوئی دے پلانی کې نا بزمکا پیداو بس کم ځای کې وخوت دا غی ثبوت څه دی اصل خبره د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب هغه توقف دی بس قرآن یو باغ ویلو دی پا منگی دا ندی لازم کرے چا اگا باغ معلوم کا او پا معلومولو کی ثواب دی نا نپا کی ثواب سے و نپا کی عذاب سے نکم شکی چا ثواب و عذاب نی نو اگی سرستا سکار دی چا توائی دا ابراہیم علیہ السلام دا گرد خوخی چاو خوڑی تا با خوڑی نو اس دی کستا سکار دی چا گرد خوخی چاو خوڑی چې الله سندي ویلي بس هغه سره د ځاب ویلي بس ځاب دا چې کوم شی چې هغه کې ثواب او عذاب نشته نو پاره کې چیر تاسو ضرورت دی رومبه چې ما په سنستاسي کې درس شروع کوم کومه نو دا درس والا بتل راتل خو کې بل درسو مشر عالم او ګاندیو نو من تفریح کړو او تفریح نه بعد ما سوره اعراف شروع کو نو ما پسې امیر راغی کوسیلا ما ته ویجی سوال جواب د کوسې ته راوته ما داس کو ویجی چټي کمایولې
دو درې سوه کسان راغلي دي د دغه بل درس نه، طالبان دي، مولیان دي، او هغه مولیان مخکې صف کې کېناستل. نو هغوی به سوالونه کوي، نو اسنه جواب کې څه دغه راشي. نو ما وخندل، ما ورته وویل چې هغوی سوال کوي نو زه به جواب وکړم که نه، او چې د کومې جواب نه راځي نو نه به یې کوم، نه راځي راله داسې غټه خبره خو نه ده. اما خیر د هېڅ پروا نشته. زه چې رالم کېناستم، سوره اعراف چې ما شروع کړ نو ما ول ربطونه شروع کړل، نو ما 50 ربطونه وویل د انعام او د اعراف. چې 50 مې پوره کړل نو مخې ته چې کوم ملا ناست و نو ما ته وایي بس کې نه. نو ما ورته وایي یار ته د ربطونو سعادت یې، تاسو ته خو وایي مخکې صورت کې د قیامت یو نوم و، دې کې بل نوم دی، زه طالبه په مخ کې ما ته د ربطونو د خوند نه څه خبرې، نو لږ مې کې باسه. نو بیا چې ما د آدم علیه السلام واقعه شروع شوه نو اعتراض یې وکړ، نو ما جواب وکړ هغه ته. داسې سبق روانو نو ما ته وایي چې دا جنت کوم ځای و؟ نو ما ورته وایي زه ورته نه یم تللی، ته تللی؟ وی نه. ما ویل یاره دواړو ته نه دی معلوم و، ځکه د هغوی استاد به وایي زه چې سترګې پټې کړم نو ما ته داسې ښکاري چې دې طرف ته و. نو ما یاره ما ته خو په پټو سترګو نه ښکاري، ستا استاد ته په پټو سترګو ښکاري، اما تا دواړو ته نه دی معلوم. نو لږ مې ومخه لږه چې څه منځ تېر شو نو ما ورته ویل لکه تا خو به الله تپوسونه وکړل او تاسو خو دا ځای ویلی دی، و درنه زه یې او تپوس کوم. و چې ما وی زه یې او تپوس کوم نو هغه زر وایي جي زه خو ستا شاګرد یم، زه خو ستا شاګرد شوم. ما زما شاګرد شو او که نه جي تا ستا شاګرد شوم، وایي ما له نه راځي. د سوال نه مخکې وي ما زه بس خلاصه شو خبره. دا جنت کم ځای و نو څوک به یې سترګې پټې کړم نو هغه ځای دی، څوک به یې مکاشفه راته وشوه مکاشفې، خو بس یو باغ و همون ته پته نشته. وقلنا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنه، وی منگا یا آدم علیہ السلام اوسېږه ته او بیبي ستا په دې باغ کې، اخرج د دې نه څرنګه چې ستاسو خوښه شي پرېمانه، کم ځای کې چې ستاسو خوښه وي، او منځ کېږئ دې بوټي ته. یو بوټی ورته وکړو د دې نه به نه خورئ، امتحان و، امتحان کوي. امتحان دې سره دوست او دشمن ښکاره کېږي. امتحان سره سړی پابند کېږي چې ته په امتحان کې نو هغه پابند شي چې ستا خبره به مني. هغه یو شاعر وایي جزا الله الشدائد كل خير عرفت بعدوي من صديقي، الله دې مصیبتونو نه ډېر خیر ورکړي، ما په 200 دشمنو پیژند چې تکلیف راغی نو ما ته پته ولګېد چې دوست څوک دی او دشمن څوک دی. او د پښتو یو شاعر وایي 200 دشمن به در معلوم شي رحمانه، دوست او دشمن به در معلوم شي رحمانه، کله کله د غمونو باران خوي، چې کله تکلیف راشي نو سړی ته پته ولګي. دوست به در سره ولاړي او هغه باقاعده جوابونه کوي، هغه به مقابله کوي، هغه به ستا د طرف نه غوښې ولي او مقابله به کوي. او چې دا کوم دا خونسا مشکل غوندې ملګری نو دی به داسې د اصلاح د ګزارۍ او د خبرې شروع کړي. ولا تقربا هذه الشجره، منځ کېږئ دې بوټي ته، لکه اوس چې څنګه زموږ ملګرو په ګورو مندر ګوتې ایښې وې. ولا تقربا هذه الشجره، منځ کېږئ دې بوټي ته، که نږدې شوئ فتکونا من الظالمین، شئ به ځان له د کمي کوونکو نه. دا نه چې شئ به د ظالمانو نه، بعضې تفاسیرو ترجمې لیکلي نو شئ به د ظالمانو نه. نو چې د ظالمانو نه شئ نو څه مطلب دا نه یو خوړه نو ظالم شه. آدم علیه السلام معاذ الله نه، ظلم دلته په معنا د کمی دی او ظلم په معنا د کمی راځي
سورہ کاف آیت نمبر 33 درد ارشم گو رہی سورہ کاف آیت نمبر 33 درد ارشم كلتا الجنتين آتت كلها ولم تظلم منه شيئا دا دو باغنو چه میوه ورکولی او کمین کو دا دینا ضربر ظلم بمانا دا کمی بانده ولم تظلم منه شیئا کمین کو دا دینا ضربر میوه ورکولی او کمین کو باخو ظلم نکی دعوت یونس علیہ السلام اموی سورہ یونس واتی آئی میات فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنتو من الظالمین زد آغا چانے ما چه اسباب دا نجات ورسخ کمی دانا چه ظالمانو نیما معاذ اللہ اسباب دا نجات ورسخ کمی مولانا مودودی اگر دیزا خطا شوئے نغوی ظالمانو نا اور حضرت یونس نے منصب نبوت میں کچھ کوتاہیاں کی تھی انبیاء پر منصب نبوت کے کوتاہیاں نہیں کئی مدودی دیزائی کیسے گڑی وڑی بیشتی تھی فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنتو من الظالمین زد آغا چانے ما چا سباب دا نجات ورسخ کمی دلتا ہم ظلم پا مانا دا کمی وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ مریضی کی گئی دی بوٹی تا ان تقربا محضوف دے کنیز دے شوئیفہ تکونا من الظالمین شیبا زان لد کمی کون گونا نو خویول دیلر شیطان آنها دغا باغنا ویخ کر دیلر داغا نعمتونا چودئی باغی کے نو امنگا احبیتو زید دیدائنا دانا چی کود شئی یو علاقینا بلی تزی وی کتا وطن تزما افغانیان چی کلا دی علاقی ترزی وی کتا وطن تزم نو لیغی سارش مولا کیو سی گی سا دا استعلائیہ احبیتو زید دیدائنا باز استاسو بعد پارد بازوی دشمنان او تاسو لو واپس مکا گے اسے دل بیتر یا وقتا ومتاؤن الہین او سکا بیتر یا وقتا فتلقا آدم من ربی کلمات ازدکڑ آدم علیہ السلام واغست آدم علیہ السلام دقبل رب نے اوسو کلمی فتاب علیہ سلورن نعمت ستاود نکن لغزش ہے اغمی ورطا معاف کو فتاب علیہن میرا بانی اگڑا اللہ پا دو انہو تواب الرحیم شانداد ددا اللہ تو بقبل ان کے محرابانا آدم علیہ السلام کلمات دا اللہ نواغستل زدائی کرل اور اگے اوئی نو اللہ پی میرا بانی اگڑا اگر کلمات سوو دیزائی کے خلقو یو روایت جوڑ کرے دے اور اگر موضوعی روایت دے اور پاغی باند شیخ القرآن نور اللہ مرقدہو پا البصائر کے تفصیلی کلام کرے دے اگر روایت دا سے دے چھے مستدرک دا حاکم باندی حوالہ ورکی اور پاغی باندی وسیلہ بزوات الفاظلہ ثابت ہے وہی حدیث کے راضی لما اقترف آدم الخطیہ کلچ آدم علیہ السلام خطائی وشوا لما اقترف آدم الخطیہ قال یا رب اسألک بحق محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ زدرنا پا وسیلہ محمد علیہ السلام امداد غارما بحق فلان حالانکہ فقہا ذکر گئی چھے بحق فلان دعا دا جائز نہ دا بحق فلان بوسیلت فلان بحق فاطمہ بحق علی بحق سے مطلب ہو جے بوسیلت فلان نو یا اغوی چی پا وسیلت محمد علیہ السلام درنا سوال کون
قال یا آدم وکیف عرفت اول مخلوقو اللہ ورطوی آدم تا سنگو پیجن ما خلاغ پیدا کڑے ندے نو آدم علیہ السلام لما خلقتنی بیادک و نفخت فی من روحک کلچ تا ما کی روح واچو زد جوڑ کرم فرائیتو علا قوائم العرش لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ما دا عرش پستنہو قتل چپاوی لکریو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ فارف دوارنا کلم تذف اللہ اس میں کہ اللہ بل خلقی لیک روایت دادے زب واشما چتا دخپل نم سران ندے او غای کڑے مگر آغا سوک چغتا تا دیر محبوب دے نما زکا داغ پو وسیلہ سوالو کو نو اللہ ورطویو لولا محمد لما خلقتکا کہ محمد علیہ السلام نوی نما بطوم نوی پیدا کھڑے نو شاعران راو لگی دل نو غی شعرون جوڑ کر وستاد مخدا دنیا شلا پیدا دا نبی علیہ السلام دا مخدا دنیا پیدا دا نبی علیہ السلام دا مخدا دنیا پیدا نا دا روایت پدی باندھ سندن او متنن البصائر کے حضرت شیخ القرآن کلام کڑے او بیاد دی اصل راغست دے روات راغستی او پاہی باندھ کلام کڑے دا موضوعی روایت دے او اے ثبوتی نشتا دویم دا چھتا دا روایت پیش کے چھتا کلمات ہوئی نو پا مقابلہ دا قرآن کی دا سنگا پیش کے زگا اگا کلمات چی آدم علیہ السلام ویلی دی ہم قرآن پا خپلا ذکر کری دی سورہ آراف آیت نمبر 23 گوری دروشتما آدم علیہ السلام چی کم کلمات ویلی ہو نو دروشتما آیت سورہ آراف قال ربنا ظلمنا انفسنا قال ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وی دوارو آدم علیہ السلام و داغ بی بی وربز منگا کمیو گخبل زان لا وان لم تغفر لنا وترحمنا کتبخنا انکی منتا رحم انکی پا منگا لنکونن من الخاسرین شوب منگ تاوانیانونا نوی خدا کلمات ویلی دی نو دا قرآن نس پر دی اور کمزوری روایت پسیزی اور وسیلت ثابتے دویم دا چاہی روایت کے راضی لولا محمد لما خلقتو کا کہ محمد علیہ السلام میں نہ پیدا کو نو تب ہمیں نوے پیدا کرے نو سمطلب ہے انسانان پیدا شوی دا محمد علیہ السلام دا مخا دا دنیا دا غد مخا آباد دا نو سورہ زاریات شپک پانزوستم گورے یانتے سوئی سورہ زاریات آیت نمبر 56 شپک پانزوستم وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ندی پیدا کری منگا بنیان و پیریان الا ليعبدون مگر دید پارا چھے عبادتو کی دے اللہ نو اللہ و ایمان بنیان و پیریان عبادت لا پیدا کری دی او تو آئینا دا محمد علیہ السلام دا مخا پیدا دی نو تو روایت پیش کے نص پر دے دا قرآن وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ندی پیدا کری منگا بنیان و پیریان مگر دے دا پارا چھے عبادتو کی نو اللہ ما عبادت لا پیدا کری او توائے نا دا محمد علیہ السلام دا مخا پیدا دی او دعا بی وسیلت فلان بیاک فلان یو حدیث ماتا ہو خیا چاہی کی داویلی او کہ کمزاویلی تو پہ پوئے گے نا آج رازی اللہم انا نسالک بحق السائلین اللہ منگستان سوال گو بحق السائلین
دا هغې معنا دا نه چې په وسیله د سائلینو هغې معنا دا ده اللهم انا نسألك بحق السائلین الله منگا ستانا سوال کو حق مانا لائق سنگا چه لائق دے دا سوال کونگو سارا حق پا مانا دا لائق قرآن ام ذکر کرده وَبُعُولَتُهُنَّ حَقُّ بِرَدِّهِنَّ وَبُعُولَتُهُنَّ زارخا وندان دائی احق لائق دی بِرَدِّهِنَّ پا پس کولو دے خزو احق مانا لائق نمانا دا اللہم انا نسالوکا بحق سائلین اللہ منگا سوال کوستانا سنگا چه لائق دے سوال کونگو سارا او نور دعاگان سورا چه راغلی دی تاغی کی وسیلہ نش ثابتو لے اللہم انی اعوذ بکا من الحم والحزن واعوذ بکا من العجز والکسل واعوذ بکا من الجبن والبخل واعوذ بکا من غلبت الدین وقهر الرجال چتا حق وسیلہ کو بکی نیشتے اللہم اعنی علی ذکرکا وشکرکا وحسن عبادتکا چتا بکی داغا نیشتے اللہم قوینی فی رضاکا وخذل الخیر بناسیتی وجعل الاسلام منتہا رجائی سورہ دعاگانی چی دی وسیلہ فلانا حق فلانا داد زانے جوڑ کری دی پکے آدم علیہ السلام دعا وقتا نو اللہ وی منگا قبول اکڑا دعا آگا قرآن پخپلا ذکر کری دا فتلقى آدم من ربه کلمات زدکڑی آدم علیہ السلام دخ بلرنے سو کلمے نو فقراها غیرولستے محضوف دے فتاب علیہ نو میرا بانی اکڑا پدا او شان دادے دا اللہ تو بقبل انگے میرا بان نو اے منگا زید دی زانا ٹول نو قرار تاستا زمان طرفنا ہدایت چاچ تابداری اکڑا زمان دا بیان زمان دا ہدایت نبیر پدائی باندے و نبدائی غم جنشی چه زمان دا ہدایت تابداری اکڑا دا قرآن تابداری اکڑا سورہ طاہا یوصل دروشتم آیاتو گو رئی سورہ طاہا آیت نمبر 123 یوصل دروشتم قالا بطامنا جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا يضل ولا يشقى فمن تبع هدايا چاچ تابداری کو زمان ہدایت فلا يضل ولا يشقى نبا خطاشی کو دنیا کے اور نبا بدبخشی پا آخرت کے چاچه دا قرآن تابداری اکڑا چاچه دا وحی اسمانی تابداری اکڑا فلا خوفون علیہم ولا هم یحزنون یو دے خوف او یو دے حزن تے دوارو کے فرق دے یو دے ہم دا طول غم تاوئی ہم خوف حزن ہم آگا غم تاوئی چی سبب نہیں معلوم او خوف او حزن آگا غم تا ہوئی چی سبب معلومی بیا خوف او حزن کی فرق دادے خوف آگا غم تا ہوئی چی اگر اتلون کی لکا امتحان را روانی سڑی سر غمی حزن آگا غم تا ہوئی چی اگر تیر شوئی پلار مڑی زی مڑی سڑی تا یادی گی او خپکی گی لکه مخی ما دا حدیث اغا دعا ہوئے آئی کہ دا ٹول ذکر دی اللہم انی اعوذ بکا من الحم اللہ پناہ غارم بتا سرا دا غم نچی سبب نہیں معلوم او ظلم پریشان والحزن او دا غم نچی سبب معلومی
پلار مڑی زی مڑی او غرات یادیگی او خپکیگی ما اللہ دا غموننا میو ساتے واغوذ بکا من العجز والکسل پناہ غوارندا جزائدان دا منونا او دا سستیانا زکا کلا کلا دا دین کار چی سڑی نا پاتی کی گی دا دیو جنا چی پا دس غم راشی نو با دے دا غم شی آگے اخری پلار مرشی زی مرشی خزا مرشی خاون مرشی نو با دا بیا آگا سودائی نو آر وقت بل کار نیو خواہ خپل مڑی یادئی او غم سره تړلی سودائی شي ګوتی شمیری بس څوک سره خبرې کوي دې خبرې نه کوي او غله ګوټ کې ناشتي بد غم شي الله دغه غمونو نه مساته دا کله سبب نه معلومه زړه تنګي اسه پریشانی زړه تنګي الله دغه نه مساته بیا سره د دین کار نشي کوله خپل غمونه چې په مخوالی نوار ستی نگیر شی دادا اللہ خپل کرم و مہربانی که غم راولی خود برداشت طاقت سڑی لور کی یعنی دا سے غمونا شہرتی ها خوبی علم کڑے ہو دا وڑو که غم نی خو دا اللہ خپل کرم و مہربانی واغوذ بکا من العز والکسل پناوارم بتا سرا دا جزای دا اندامونو ناو دو سستیانا زکا چی اندامونا کمزوری شی بیا سڑے دا دین کار نشی کولے خپی کار پریدی نو اگا بسنگ زی چاہتا بیان لا لاس کار پریدی نو اگا بزان لسنگا او دس چاردام گئی سترگی کار پریدی نو اگا پی قرآن نشی لی دے نو سنگ با بیان گئی اندامونو عجزائنا اللہ منگا رساتا والکسل او دا سستیانا کلا کلا سڑینا دا دین کار دا ناراستای نا پاتی کی گی چه ناراست شی سوس شی او آرام طلب شی نو بیاغ دا دین کار نشی کولے نو دے براغلے قرآن لئی ادے با اودئی طالبان با سبق لرازی ادے با اودے پاتی شی پا جماعت کی ذکر ناراست ہے لیکن بوجای دا ناراستای نو دے بیا کل سزدہ کولے شی دے با ناراست ہے نو اجلاس بھئی میٹنگ بھئی او دے با یارننتلے نشم طبیعت میٹی کنے نو ناراستی پا گراشی ناراستی دیر بد مرض دے دا جب سڑی گراشی دا سڑی نہایت بے غیرت ہے کی بیا دیکھا ناراست شی نو نزان لسا گھٹنے شی نبل پریدی ابانیاتای شروع شی نو دا سوستائنا اللہ منگا اساتا واغوذ بکا من العز والکسل واغوذ بکا من الجبن والبخل او اللہ منگا اساتے پناہ وارو بتا سرا من الجبن دا بزدلائنا والبخل او دا بخلنا سڑے چھ بزدل شی نو دے دین کار نشی کولے زکا دے بزدل یریگی نو دیو یرا کرد میں اوکو نو بیا برا اللہ چاندہ سوک نہ راکی یرا کمی داوی نو سوک بمی ہوئی یرا کمی داوی نو سوک بمی مڑکی نو بزدل سڑے اگا کار نشی کولے بزدلی دیر ناکارا مرض دے دے ہر سمے یریگی چھ منگو کڑکی نو دے ٹرکی ہر سمے دے یریگی بزدلی دیر بد مرض دے من الجبن والبخل او چه بخل پا گراشی نو دے بیاد دین کار نشی کولے زکا دیو یرا کا زمن خو کرایا لگی پیسے لگی کنا یرا کا دا کوم نو پیسے لگی کنا نو دسر بیاد پیسو غمی بخل پا گراشی واغوذ بکا من الجبن والبخل واغوذ بکا من غلبت الدین وقار الرجال پناہ غوارم بتا سرا زیادوالی دا قرضونا او دا خلق دا غصونا ذکر چه قرضی پی راشی نو دے بیا دا کورا نشی راوتے نو بیا کار نشی کولے درس تے پاتی شی بیان تے پاتی شی ذکر وی قرضایان برانا خبر شی نو بیا دے درس نشی کولے دا قرآن درس تے نپاتی شی
او د خلکو د غوسو نه ځکه چې خلک ورته غوسه نو بیا دلته څوک غوږ نه ږدي د خلکو چې مینه یې نو تا ته به غوږ دي نو څومره ښکلې دعا رسول الله صلی الله علیه وسلم ښیلې ده او چې سړی قرضي پي او دا وایي بیا بیا یې وایي الله هغه قرضې وله ختمې کړي واعوذ بک من غلبة الدین وقهر الرجال دعاګانې وایي کله کله ځان له موزو کوي د شپې پاسئ الله ته وجاړئ دعا وغواړئ تېنه د دعا ډېر اثرات دي د نیت او د دعا او د عمل د دې ډېر اثرات دي نو کله کله دعاګانې د شپې سړی پاسي الله ته وجاړي چې الله ستا بنده یم تا ته محتاج یم زه خو کمزور یم ته طاقتور او زورور یې زه به د دشمن نه څه انتقام والم انتقام اخیستونکی ته یې واله ته انتقام چې ما بې عزته کوي الله د دوی د بې عزتانه مې خلاص کړي یا غفار اغفر لی یا ستار استر لی غفاره ما ته بخښنه وکړه او ستاره پرده راوستونکی په ما پردې راوله یا قهار قهر علی اعدایي قهار او زورور زما دشمنان ته پې قهر وکړه نو ته بیا تماشا کو هغه چې ستا بې عزتي کول هغه به بې عزته شي چې ته یې کمزوری کول هغوی به کمزوري شي ته یې رسوا کول هغوی به رسوا شي د دعاګانو ډېر اثر وي کله هسې سړي ته ټیم وي نوافلو کې دعا وغواړي پټه وغواړي الله ته وجاړي د هغې ډېر اثرات دي فتلقى نالاوی فإما یاتینکم منی هدان کرائے تاستا زمان طرف نہ ہدایت بیان پیغمبر کتاب فمن تبع ہدایا چاچ تابداری وکړه زما د هدایت نه به یره په دوی باندې او نه به دوی غمجن شي والذین کفروا اوس تخویف هغه کسان چې کفر یې وکړ او تکذیب یې وکړ زموږ د آیاتونو دغه کسان دي جهنمیان هم فیها خالدون او دوی به دي جهنم کې همیشه د نیمه ګنټه تفریح ده